سلام علیکم. وعلیکم. کله مشهور را جوړې شی په خیر یې دا څومره سخت بې رحمانه لګېدلی دی دا شکر دی چې ته ژوندی یې شکر دی ته ژوندی یې سر ته د خیر یو موټر پروا نه کوي وروره زه نه وم کې دې موټر کې ته نه وې نه دا موټر مې د ورور و الله ځوان ورور مې و لا شپې د واده وتلی مې دا موټر یې وواهه خپله پکې شهید شو درې څلور کسه نور یې له منځه الله قالوا انا لله و انا الیه راجعون شهید شو والې وځل راځه دغه موټر یې وګوره څه رقم به لګېدلی څه رقم به پکې مړ سوی نو ووروره تا چې موټر ورته اخیسته چې زه کابل و ننګرهار او ترخم چلوه خو دونه نصیحت به دې ورته کړی وي چې ځان سره احتیاط کوه که نه وروره یو د ما ورور خو نه ده ډېره مو ورته ویلې هره ورځ چې له کوره به حرکت کوو مور پلار به همدا ورته ویلي چې لاره کې احتیاط کوه احتیاط کوه احتیاط کوه خو کله خبر مني ته داسې دا موټر وګوره څه الله دا یو هم احتیاط نه کوي خپل ځوان سره هم لوبې کوي د بل مسلمان ځوان سره هم لوبې کوي خو خدای دغه موټر ویولید بیخي حیران شو چې څومره انسانان دلته په دغو کې له منځه تللي خپل ځوانۍ خپل ژوند د 2 دقیقو خبرو دپاره له لاسه ورکړی 5 دقیقې چې وروسته ورسېږي څه خبره ده ژوند مهم دی که ناوخته رسېدل زه هم دغې کابل نه راغلی یم ننګرهار ته او دغلته مې لږه سودا اخیسته لږ انرژي واخله ملګري راسره دلته ودرېدم چې ته دلته ولاړ یې او ما هم دغه موټر چې ولیدې ما ته یو سوال پیدا شو زه خپله په ملي تلویزیون کې هم کار کوم ما له راځه دغه تصویر به هم وګورم ته مې هم ولیدی چې ته څنګه راغلی یې د موټر تا دی اکسلنټ ډېر بېرحمانه لګېدلی دی خو ګوره مخامخ لګېدلی دی که نه دا ټول د بې احتیاطۍ له امله بس دغه موټر مې نه ولیدلی هېڅ زړه مې هېڅ تسکین نه کوو اوس مې په دغه نښو پیدا کړه چې موټر همدغه موټر ده او تا ته د خدای خیر درکړي دغه تصویرونه ټول واخله خلکو ته یې وروښیه چې ولې داسې کوي ولې خپل ژوند سره لوبې کوي 2 دقیقې 5 دقیقې د ناوخته ورسېږي خو سلامت دې ورسېږي دا خو پرېږده زه د کابل نه دې خواته راتلم په د ګولیو کې زه ډېر کراره ځم په 80 کې ځم دا موټر ژو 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 دې خوا نه موټر راغی غټ موټر دا د ما نه وځي نږدې وایي چې دغه 15 تنه سورلی او دغه 2000 موټر د غټ موټر سره ووایي ټوټې شي وروره دا ټول لیونتوب ده ټول بې جهالت ده ټوله بې عقلي ده دغه ژوند خو د خدای پاک له خوا امانت ده چې موږ ته یې راکړی دی اما دغه 2 دقیقې احتیاط نه کوي انجام یې دې چې ته رسېږي وروښیه دغه تصویرونه تلویزیون کې ټول نشر کړه چې خلک یې وګوري خصوصا دغه ډرایوران یې وګوري دا د جلالاباد د کابل د لاندې ډرایوران چې دوی څه رقم ډرایوري کوي ته خدای دا تصویرونه وګوره هغه رحمان بابا یو شعر ښه نه راځي خو مطلب یې دا دی چې کله په قبر باندې ورځې دا قبر ته وګوره تا ته به یو درس درکړي نو ته په ژوند کې ظلم نه کوي غلا به نه کوي دروغ به نه وایي ځکه چې ستا ورتګ هم نو دا تصویرونه که دوستان وګوري ډرایوران یې وګوري خلک وګوري خو کیدای شي که په خداوند په زړه رحم نه باسي لږ احتیاط وکوي او چې نه یې کوي دوی د خپل مرګ سره لوبې کوي وروره دا دغه تصویرونه چې وګوري حد اقل یو څو ډرایورانو باندې خو به تاثیر وکړي لږ خو به دغه حالت وګوري چې انجام ته خدای دا وګوري چې وسپنې په دې حالت شوي وسپنې نو انسان به دې نږدې موټر په څه رقم شوی انسان به چېرته په دې کې جوړ شوی سړی له د موټر له لیدو نه وحشت کوي ډارېږي تکه او تکه کوي همدا خبره ده بس نو زه به څه ووایم د ملي تلویزیون قدرمن لیدونکو د ژوند د هندارې خوږو مینهوالو چې د خپرونې لپاره موږ هم ننګرهار ته راغلي وو او دغه موټر یې دا ته یې وګوره صاحب 2000 ماډل یې دا 98 2010 ماډل ټولې ولاړې دي او داسې بې رحمانه لګېدل دي دا څه شي نه کله چې په موډ کې راتویږي دوی ډېر تیز وي د 100 نه پورته وي نو ځان نشي کنټرولولی یو موټر ځي دیوال سره یا ویالې ته پل دریاب ته یې اچوي یا صاحبې خوا نه چې موټر راسي 2 تنه موټر ډرایوران موټر سره ولګېږي صاحب هغه سپرلی هم تبه دغه سپرلی هم تبه په دغه سپرلی 15 کسانو کې یو نیم کس ژوندی پاتې شي هم د کوما په حالت وي او نور ټول مري نو زه نه پوهېږم چې ولې دغه خلق دومره د ولسونه د ډرایوران دومره فکر نه کوي چې زه خپل مرګ په خپله په پیسو اخلم او منډې ور واخلم نه الله ژوند درکړی دی د ژوند نه خوند واخلئ عبادت وکوئ فامیل سره اوسېږئ د دوستانو سره اوسېږئ روزي د الله په لاس کې ده په منډه نه ده په ټنډه ده په بیړه مه تښتئ وروره تا ته د خدای پاک ډېر اجر درکړي
چې دغه دایندې ادا کړل ته راغلې دا تصویرونه دې واخیستل دا خو لاړل دا انسانان خو ټول لاړل ختم شول تر څو دغه نور چې ژوندي دي او موټر چلوي سوالي وړي راوړي خپل اولاد ته روزي ګټي ښځه او اولاد یې منتظر دي چې بېګا به دا رارسېږي او مړۍ ډوډۍ به ماته راوړي خبر نه چې جنازه به یې روانه وي تر څو دغسې نور کسان خبر سي او نور دغه بېغوري ونه کړي څومره ښه خبره یې وکړه اشاره یې وکړه چې په دغې کې یو ډرایور هغه سولی چې ناست دي دوه درې کسان که مړه وي ډرایور هم له منځه تللی وي د درې کسان څلور کسان چې مړه وي د هر یو تن به پنځه شپږ اته کسان فامیل ورغاړې اوسېږي او دوی دغه پنځه اتو کسانو ته ډوډۍ ورکوي نو خو هغه اته کسان شپږ کسانه خلخانه هم تباه و برباد ډېره سخته هغوی هم دې ته مجبوره کړل چې لاس وغځوي د الله په نوم پیسې راکوي نو راځئ چې احتیاط وکړو هغه چې په 2 ساعتو کې رسېږو 2 نیمو کې دې ورسېږو هغه چې په 4 کې رسېږو په 4 نیمو کې دې ورسېږو ولې ځانونه باید وساتو ښه وروره تا ته د الله نه صبر غواړم څوک چې شهیدان دي ټول د الله خدای وبخي خدای دې جنتونه نصیب کړي او زما غوښتنه د ټولو ډرایورانو دغه ده چې ورونو خیر دی زه مو په ګیره نه سم عذر کوم د ځان سره احتیاط وکوئ د مور پلار سره احتیاط وکړئ هغه وکړي تویوي د خپلې مېرمنې د خپلو اولادونو سره د هغې په خاطر ژوند وکړئ او احتیاط وکړئ ډېره مننه کمرامین صاحب دغه تصویرونه مې یو نیم واخله بس ما او تا به هم ځو چې نو وخته کېږي خدای په امان الله پاک دې اجر درکړي